السلام علیکم. په خاصه توګه هغه زمونږ پاکستانی رونا چې په سعودی عربستان کې هغوی مزدوری کوي اور کئی سالوں سے ادھر ہیں اور ان کی تعداد ہزاروں میں نہیں بلکہ لاکھوں میں ہیں. ان کے لیے خوشخبری ہے اور میں چاہ رہا تھا کہ یہ خوشخبری میں بھی اس خوشخبری کا حصہ بنوں اور ان کو بتا دوں کہ کتنا ریلیف ان کو ملے گا. یہ جو وزیر اعظم پاکستان گئے تھے سعودی عرب اور وہاں پہ اس نے شہزادہ محمد بن سلمان سے پاکستانی جو وہاں پہ رہتے ان کے مسائل ہیں. ان کے تو سب سے بڑے مسائل میرے خیال میں هغه خو یو داده که پښتو کې سړی وي نو دا و چې یاره هلته کې به کفیلانو کفیل خو اوسه پورې چې کوم دی تنګ یې کفیلان ته پیسې اخلي دا هم یو مسله ده. خو چې کوم وزیر اعظم فوري کومه مسله وه هغه دا وه چې د ویزا فیس کې 2000 ریاله به چې کوم دی رینیول اغوستل. 2000 ریاله نه تقریبا پاکستانۍ څه 2,000 روپۍ جوړیږي او ما ته دا اندازه ده چې په زرګونو پاکستانیان خاص کر غریبانان ورکرز چې کوم دی دیروں کے ناستی دیروں میں اپنے حجروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. دا ریزن از کہ وہ نکل نہیں سکتے کیونکہ ویزا فیس ان کے پاس ہوتی نہیں ہے. 2,000 ریال کافی زیادہ ہے. ابھی جب وزیر اعظم صاحب گئے اس نے یہ ایشو اٹھایا تو ویزا فیس میں 2,000 ریال یعنی 72,000 روپے. 2,000 ریال یا 2,000 په ځای باندې دا ویزا فیس چې کوم دی دا اوس 300 ریاله شو. نو 300 ریاله سړی د چا نه قرض کوي هم شي 300 ریاله نه تقریبا 10,000 11,000 روپۍ جوړیږي. نو دا د خوشحالۍ خبره ده او زما د طرفه د سعودي عرب چې څومره زموږ پاکستانی ورکران دي پښتانه دي غیر پښتانه دي هغوی دپاره زه یو مبارکي مو ته وایم. دا د خوشحالۍ خبره مو سره شیر کوم او ساتھ ساتھ زه دا ووایم چې په لومړي ځل باندې د پاکستان وزارت خارجه یا وزیر اعظم د ایکسپیټریټ ورکرانو د هغوی مسلو باندې توجه یو آغاز وشو. انشاءالله ډېر زر به اوس د کفیلانو دا مسله چې کومه ده چې هلته کې کفیل کم زیاتې کوي زموږ د پاکستاني رونو سره دا مسله به موږ دلته په میډیا اوچتو چې د 2,000 ریاله خو اوس د دې د ویزا پیسو خو هر میاشت دا کفیلان یا 100 میاشتیں پس دا کفیلان چې کوم دی د پاکستانی غریبانوں اکثر اکثر انپڑھ ہوتے ہیں وہاں پہ محنت مزدوری کرتے ہیں ان سے یہ کفیل جو ہے بتہ وصول کرتے ہیں. تو وزیر اعظم صاحب سے بھی میری درخواست ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سے بھی ان کی لیڈرشپ سے بھی کہ اسی طرح وہ وزیر اعظم کے اس میں نوٹس میں یہ بات بھی لے آئے کہ ایک تو ویزا فیس کا مسئلہ تھا, دوسرا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ان کفیلوں کی جو زیادتیاں ہیں ان کو بھی انشاءاللہ ہم اٹھائیں گے. اور وزیر اعظم صاحب پہ ہمارا ٹرسٹ ہے. عمران خان هغه مخکې ویلیو چې بهرني پاکستانیان موږ له دوی له ډېر زیات عزت ورکول پکار ځکه چې پیسې اصل پیسې دوی ګټي دوی کورونه پرېښي دي بچي پرېښي دي وطن یې پرېښی دی هلته کې مزدورۍ کې محنت کې په ډېر غربت حالت کې ژوند هم کوي خو پیسې پاکستان ته رالیږي. نو دا یو مسله خو حل شوه. انشاءالله اوس دویمه مسله چې د کفیلانو دا کومه ده دا به موږ اوچتو. تاسو هم د سوشل میډیا په ذریعه باندې کوشش کوئ چې دا مسلې زموږ سره شیر کوئ. وخت په وخت باندې به موږ هغې باندې دلته کې خبره کړو او یو وارې بیا زما د طرفه آپ کو مبارک ډېر ډېر مو مبارک شه چې د ویزا فیس چې کوم دی د 2,000 ریالو په ځای باندې 300 شو.